کیس بادل بنے کیس بادل کتا خپل صدقات خیرات اوز بادلو نو دا باطل شو ثواب ختم شو. دویم ازن تا یہ چاہتا دا صدقہ ورکا پای بوز بگار نو ورچے بعض خلق کی دا زکاة او صدقات چی چاہتا ورکی کنا نو پای بانے او سرکارونم کئیو اللہ زمون دے سارو تا گیا گانے روڑاو اللہ زمون کور تا سودا گانے روڑاو دا کوا کاغاو تا نروڑی نو بیا زکاة او صدقات والا نو ورکئیو. اللہ اکبر کبیرا. نو زبادل بنکی خوا الذین ينفقون اموالهم اغا کسان چه خرج کئی خپل مالونا پلاری دا اللہ کی. گورا دا موز دا پارم دو قسم شرطون دی. یو دی دا موز دا پارا شرائط صحت لکه تبا موز کلا کے دا دی دا پارا شرطون دی. تا خو بیاو دسا موز تا نشے ادرے دے کنا پا پلی دو جامو کی موز تا نشے ادرے دے بیاو دسا موز تا نشے ادرے دے. نو دارنگی یو دی شرائط صحت یو سدی شرائط صحت او دویم دی دا بقا دا پارا تا خو جامع پاکی با او دس کی زی پاک دا مستیم دے قبلیت دے مخ دے اس تالا موس کول صحیح دی کنا خود پا مانزے کے ادرے دے سلور رکاتا موس دے دری رکاتا دے اوکا پا دی سلورم کے دے یا خلط و خاندل او یاری پا کے خبری ہوکی نو دا مخ کی موس دے مات شو که مات دے نشو. نو دارنگی دا دی صدقاتو دا پارم دی دا دی صدقاتو دا پارا دا شرائط دی. یو شرائط صحت دی او یو دا صدقاتو دا بقا دا پارا دی. نو اخلاص شرط دی اخلاص شرط دی او باقی من او ازین بو سر پریس کے کہ اخلاص نو دا سر استا صدقہ کی گی نا اخلاص ہو خیرات دیو کا خود سمودہ پس دا چاہتا دی خیرات ورکڑے ہو اگر سر دی خفکان راگئی نو دیس بادل پہ مڑا زما صدقو تا ناستے زما خیرات تا ناستے نو سنگ چی دی موس کی خبری ہو کی موس دی مات شو نو دا سوچے تا پا دی خیرات کی خبری ہو کی خیرات کی بخبری نکے بس ڈو گوڈ این پارگیٹ سنگا ڈو گوڈ این پارگیٹ. الذین ينفقون اموالهم زکا چی منز پا خبرو کولو سرسکی ماتی گی سنگ چاگا سڑی موسکاو کانا اللہ اکبر کبھی مخی تے پیشو تے رشوا نو پیشو تے پششا اگا بلو تے لگا منزل کی خبری نہیں خی اگا بلو تے خانا جمع منزل کی خبری نہیں کری ندری والو موز مات شو کما حتی شو دری والو موز مات شو موز کی خبری ہو کی نزبادل با بالکل نکے. الذین ينفقون اموالهم اغا کسان چی خرج کئی خپل مالونا فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کے ثم لا یتبعون بیا دی نور پسے کئی آغا چی دی خرج کردے دے منن زبادنا نکی ولا ازان تنگول نو لهم اجرهم دی لبا اجری پنیز دا رب دا دی باندے ولا خوف علیہم نبی یرب دی باندے ولا هم یحزنون نبی غم جنشی قول معروف ویناخا او بخنا کول قول معروف دا سے وینا چیزلون قبلی یو تن تانا خیرات گختو نو طاقتو ماپ میں کا نو صد ماپ کا اغلا خبر او کا پورا چردہ اللہ نا غاڑا دا مخلوق در کسی دی یا بس گروپے در کے ہو یا بن در کے ہو جس طرح سڑی ذلیل کی گی نو پورا خبر ہوتا ہو کا قول معروف وینا خام بازی وی خیستا وعدا تا سر اس نشتا یا لکا مرگری خپن شیارا زما خوغا پیسے بلزے پاتی شوی دی یا میں چاہتا کر